ملو شوی زنزم دا زما خویندې دی خور ته خورکه ته زما لاس چولې دی زما مخی گاڑی کې مو ناس را پاغي ډزې کړې دی زما پدی رو باندې ډزې کړې دی او الټه زما دونو خود کشه کې چولې دی زین خویندم ته کومه د انسان دی او داني ته زم خو موږ ته بیا لازم ته موږ ته ځانم ته زم زما دا دا هغه پکار نه دی زما ته انسان په ګور ملو شوی نه زما لا خویندې زما لا مور تدبیر نشته دی نه کړې په کور راغلې دی ایسی اغشتی ملتوی یرا دا پولیسوالا موبیل تناسو موبیل لاوانو تا دو دریو کسو اغلو پا مونگا نی دزی کردی او مونگا یو تانداری شید کردی دوی زخمیان کردی زما اون مردار جو زما در اونی سی پنیار رو شو اوس مانتن یو شو داری سی پنیار رو تمیلو نو شو ایجی هزار لا شیراک جدا سین اوکے او لا شیراک جدا یو سی ملتا اوس پا مونگا نی ترخی درے پر چشوی را جدا خود کشتی سر سے انصاب وارم دا نہ کم قانون دے جمال درس کو انصاب ملاوی نہ کہ انصاب نہ ملاوی گی جب ہم دل تر دی خلق مخ کی پر چوک کی پر اخوان نو بخبل زانو پر مل تیل اڑم تو بدا سازو سی انصاب وارم نو نو نبی بتکتو ابرات ہے دا تر عوام مخ میں ابرات ہے زکا دی واجی نو ما دبا کے تپیک پکی کی تپیک نہ لاو وګه راشه وکړه کنه کې مې کا وکړه نه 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 کته ختمه او کني ختمه زه تا ته وایم چې د دې عوامو لاشي زمونږ ریوان دي په خبر د مورځ دي په ټولو کې کوم ډول مو کوم چې د مو کوم ګرا په مشه کاري چې دې خبرې ته دې وندې کنه زه تا ته وایم چې زمانه په ارمي کې د ارمي کې تر نن تاسو تاسو کله تر نن تاریخ کې قسم دې کې دې کړې زه تا ته دا وایم وګورې ته دا عوام دي عوام د پولیسو نه دي پولیس د عوامو نه دي بار بار